هر بیانولو والا علم نہیں دا فائدہ دے کہ زمان دا پختانہ پا دینا پوئی اکثر پختانو دا مطلب دے زمان دے قوم چی کم سڑیم پا ممبر بانی نائسی او بیان کئی نو دے بسی دے با علم نو دا مقررین ننسبا چلی گیا دی او دا دروغ و دا قصی بیانی او دا منگرد روایتونا او باس پکی ننسبا نیوی خوبون مارکٹ تراؤتی لگا بیانی روزانا نوی خوب روزی دا مولیان و علماء ندی دا سدی دا مقررین دی دوی خبر کئی بس لازم ندی چی پی منبر بندی او سڑے کینی نو دے با مولای دے با علیم کل دیسم کی گوره چی او سڑے دا قرآن و حدیث علم و رسل سر اینا خوب بیان کی تکڑی دا سی بیان بو کی چی دا خلینا بے پشم روانی او دا چگی چغاری بوی او نیپ دی خپل علم بانی عمل شتی او نور تا دا قرآن و حدیث پتشتی سبحان اللہ دا زمان دا دور دی پا ٹیویانو باندی مولیان کینولی پا پروگرامونو کی بتینی چی مولیان دی قرر پٹکی بے والی جمعتون تی ڈکتی لاری کسی تی ڈکی دی خدا غب بیانولو والی دی بس کی بانی پس بکر باندی او غاری بے برا کائی یو غر بولی بل غر بولی اکثر پا یو بل پسی لگیا دی آغا ممبر چاگه ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا پا میراس کی پاتی شوی ده علماو تا آقا ممبر ننس با علما ده خپل شخصی مقابلو ده پار استعماله تا داوی ما داوی کتر نرزوی روز آقاو تی زب روز ماو تراشا و مناظر بو کو کی بنو ده دروغ و قیسی و منگلت روایات او بیدا خلقوی وی توب ده دپشان مولا ما پا جون کی ندیلی تره عوام دا خبر دیری کی ہوئی دا دپشن مولاما پا جون کی نید لے سرے دیر حیران شی دا خبر آغا سو کولی شی چی دا دیر لوی علیم دے چی چا سر علمی زکی چا سر چی علمی نو آغا پی جینی چی نا مخامق سرے علیم دے وکنے دے نوز عامی تا دا سپت دا یو سرے پا شکور کی دا دوڑی فرق نیشی کولی چی دا دوڑی دا جوارو دا وکا دا غنمو دا او دے ہوئی دا پلانے مولا دا دپشن لوی علم ما پا جون کی نید لے دلے لگه چینده خواه مثال ده که نه کوئی که پرو ده توپی ہوئی دنیا با دوم رئی بلتے ایسا نو لی دلینو آگه ده دقی غط خبر اخکاری ده چی اوزیو سڑه علم و سره نیشت ده علماء و سره نده ملاو شوی ده خپل کلی علاقین نده و ته پا دقی خپل مولای ایمان ده چی سده وی بس دقی دیه و چی سده نوی آگه نیشت نو خود بده وی چی با دنیا که لوی مولام دقی ده ده و ده ده پا تیرو که پرو ته تو ایراش علماء وینه چی پتا ده تو لگی ایسی لیسی علماء دی چی دا علم غرور دی خدا پتا آگا چاہتا لگی چی علیمی بخبلا نو خطیبان دیر زیاد شوی دی دوم را زیاد شوی دی چی دا پتیلی نصر و چتے لاندی تی خطیب و مقرر پروت یہ روایت کی دام را زی چی قاریان بڑیر چی قاریان لنن سبا زمان زمان دیکن سم را قاریان دی چی اسر ملاوی گی جی وی دی تا قرآن یاد جی دا قرآن یاد کرے جی دا قرآن یاد کرے خو قاری جدا دے او علیم سرے جدا دے علیم آگا دے چی دے قرآن بندی پوئی گی چی بدی کی صدی و خلقو تے بیانی قاری خو صرف دا قرآن زبانی ات کردے بس قاری ہم پا قرآن بندی نپوئی گی او کم چی ندے ات کردے و ندے ویل اغم پا قرآن نپوئی گی صرف دوم را دے چی قاری زبانی ات کردے پا دی تے قرآن دے ویلی شی نردیم پا دی ندے پوچی اللہ سوئی او دگا دا چی وطن ندے یاد او چی ویل ولی نور جا قتم پا دنیشی چی اللہ سوئی او اکثر جا خواہ اغم پا دی خطیبانو کی مقررینو کی دا چی علم مرسر نیشتی و پا دی قاریانو کی چی علم مرسر نیشتی زمان دا خلقوی پلانو دلو علم دے تب او تے ولی سنگا قرآن و تی زبانی آت جے قاری سیب دا قاری سیب نے مولا جوڑ کرے دا قاری سیب نے علم جوڑ کرے مقرر نا رابشی دو خبری بو کی وی اگر چاہ تقریر کرے انا اگر بلکر سوی وی رسل تکڑا مولا را گلے وی بلو تیجی سی وی وی دیدی سپیکرون ایسام درزاو ویستو وی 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 سا وی دا ممبری دیسی او خوزاو وی وی سا وی سم دا دی خلین پشم تو وی با دی تخد دا غٹ مولا دی غٹ علم دی پا ممبر باندی کین استو پٹکی اچھو لے و اکثر او سرکا چوغم و اچھ منگ تا پتا دا کیا دی الحمدللہ منگ پی پوییگو چی دا سڑے پا سم رو بو کی علم نہیں گو رہے دا خبر یاد ساتھ او ہر علم پا خپل علم باندے عمل نکی دا خبرم یاد ساتھ لازم نہیں چی مدرسین با فارغ شی بس دے بسی دے با علم او دا لازم نہیں چی اسڑی سر با علم دیرین دے با پی عمل کی
علماء په دوه قسم دي ورې څنګه چې عوامو کې بي دين او دیندار دي نو د قشم په دي علماو کې بي دين او دیندار پکشتي بعض علماء غدي چې الله ولکم علم ورکړي باقي عمل کوي بعض علماء غدي چې غوي علم وسري پويږي په قران او حديث باندې خو عمل به نه کوي دي حديث یو مطلب دی چې دسي علماء په اخر زمانه کې ډیر شي چې په خپل علم باندې به عمل به نه کوي د عوامو نه به رسي شي ګيله چې سره په قران او حديث باندې پويږي او دې په قران او حديث باندې عمل نه کوي چې یو عالم پر دې حق خوري چې یو عالم ظلم او زیاتی کوي چې یو عالم دروغ او دوکې دړاکې کوي چې یو عالم په بدعاتو او خرافاتو کې پروت وي نو سړی به بل عامي ته څه نصیحت وکړي چې د خپل حال دا دی او بیا په خبره کې وزن هم نه یې ګوري کله چې تاسو یو عالم وینئ او خلک یې خبره اوري او محبین یې ډېر وي او په خبره کې اثر وي نو پوه شه چې دا عالم به عمل دی دی چې دا کومه خبره کوي په خپله پرې عمل کوي ځکه په دې خبره کې وزن ډېر دی نو د قیامت ته نږدې کېدو یو علامه دا ده څه ده مونځونه به لنډ شي تقریرونه به اوږده شي خطبه به ډېر شي مقررین به ډېر شي بینول والا به ډېر شي خو علما به څه شي اکم شي نو دا فایده یې ده کوي هر مقرر عالم نه وي هر قاری عالم نه وي عالم جدا دی قاری جدا دی مقرر جدا دی عالم جدا دی زموږ په ملکونو کې چې نوم ولې لیکلی نو دومره اوږد نوم یې ورسره پړپړی لیکلی چې هغه لس اوښان نشي اوچته ویلی لذیذ البیان شغلې بیان شغلې ورولي وی دی اثر چې کینې نه هغه نه په قرآن پوهېږي او نه په حدیث باندې پوهېږي غریبۍ به راکاږي کله په یوځ کې به د اوس نه او د بدعتیانو او د بریلیانو خو د اوس نه تجارت شروع شو میاشت کمه داخله شو ربیع الاول میاشت راله کړې بیا تجارت شروع شو په بار ربیع الاول باندې پیغمبر پیدا شوی دی نو وی د پروګرامونو سلسله شروع شو نو د دې دولس ورځو یې پوره جدول جوړ کړی په دې ورځو به پلاني جمعات کې غریبي او په دې ورځو پلاني جمعات کې غریبي او د غریبي او د زړه کې دغه خوږ آواز کې لګي او خلک وي سم مولا دې خاطر ته پوښتنه وکړه ما بعضو ته بعضو باره کې لیکلي کنه د عالم په باره کې لیکلو چیزې شخصي پیژنم و رب الكعبه د کعبه پر رب د قسم خرم چې د عربي عبارت نشي وي او لیکلی و شیخ العرب والعجم دیوی دا عرب هم شیخ دی و دی دا عجم هم شیخ دی او غریب دا عربی تکی نیشی ویلی دیر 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 ملگری پیج نما چی نوم پی دا مولیانو پروت تی عقیده سی دا دیر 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 چی عقیده سی دا قرآن و حدیث منی خو علم ورسر نی او نوم پی دا سب پروتی نوم پی دا عالم پروتی دا سی ناشنا فتوی بور کی جیتا بوتا حیران شی اگه یو دا فتوی کڑی و ما بصراغ یو عالم را ته یاد کوي مولا خو برای نه مولا لکه نوم پې د مولا و خو مولا نه و وي هغه دا فتوه ورکړی لکه ما هغه داسې فتوه نشي ورکولی و دا خو څه ډېره ناشنا ده فتوه څه ده فتوه دا ده چې یو سړی سحر منځله لاړ جومات ته او د سحر د سنت کوي یو رکات یې وکړو بیا مولا راغی منځه د پاره اقامت شو او ده د بل رکات پرېښودو په دې جمع کې شریک شو نو دا سنت وشو او کنه دی به بیا را ګرځي بیا به کوي دا خو ماشوم تم پدې چې دا سنت و نشو دی به بیا ورسته کوي دا کو ته جواب ورکړی وي دا بسوش انما الاعمال بالنیات و الاعمال دار مدار په نیتونو دي ته خو نیت کړو د دوه رکعاتو خلته منسکی به امام را مورته مې دا فتوا به نی ورکړی او دا سډیر ناشنل او ځواب په مخ کې ټلیفون ملاو کوم موبایل به سپیکر کوي مولوی صاحب ته خبره کوله څنګه هغه راځي او دې به تبیین کوي دخل کو داسې ناشنا ناشنا فتوی ورکړی دی چې ته به ورته حیران شي یو کس زما خوا له راغی ما د ډېرو مولیانو نه تپوس وکړو ما د څو نه وي دوه درې راته یاد کړو چې ما پېژندو د څه مسلې تپوس دې وکړو یو سړی دی د هغه دوه ښځې دي یو ماشوم د دې یوې زنانه سره د یوې زنانه د پی وس کړو او بله جنۍ د ماشومه چې هغې د دې بلې زنانه پی وس کړو د دوی د یو بل سره نکاح کېږي او که نه ما ورته جواب کې وي ما دا خو واضح حدیث دی او وزیر فتوه ده دی که عبدالله ابن عباس ده نور صحابه کرامونه چی اصل چی ده چا ده لاسه ده زنانه پا دی سینو که پی را گری ده اگه یو ده نو ده دوانه هم پا خپل منز که خور و رور شو اگر که میان دی سی دی میان دی جدا دی ده مشر خزر ده کشر ده خو مشر و خزر دا
دوی ته چې رقم پی راغلی دي سینو ته د چا د لاسه راغلی دي د خاوند د لاسه راغلی دي نو خاوند یو دی نو دا الک او جهنی د خپلو کې څه شو خور او ورور شو د دوی نکاح نه کوي دوی ما خو د غټو مولیانو نه ته پوهشو ملکه داسې به نه ویلي ته به زیاتی مه کوه اوس د مولیان څه له بدنامه دا خو د حلال او د حرامو مسله ده او د واده او د نه واده کولو خور او ورور او غټې خبرې میلاوی کړو ټلیفون ورته میلاو کړو ما سره پټیم زمونږ والد صاحب هم ناست و هغه هم دې خبرې ګواهی میلاوی کړو مولوي صاحب ما چې تاته ویلي وو دغه مسلې نو دوی د نکاح کېږي هغه وایي او او کېږي نکاح کېږي میندې جدا دي وایي بیا هغه بل ته میلاو کړو څنګه وایي او او کېږي نکاح نو هغه ورته جواب کوي چې دلته یو مولا دی هغه وایي چې نه کېږي نو هغه ورته راځي نو وخندل وایي مولیان خو یې ډېر دي الټه وخندل زمونږ په هغه مسلې پورې کومه مسلې چې د قرآن او حدیث او دا کوم مولیان چې زه یې دوم کنه دا ګوره ما مولي مولیان نه دي ځان ته سوي د جمعې خطبې او تقریرونه او درسونه او د خلکو فیصلې او د خلکو جرګې او امامتې او دا هر څه کوي د هغوی دا حال دی نو دا نن سبا هغه زمانه ده چې تقریرونه والا ډېر شوي دي خو علم والا کم شوي دي او بلا علم هم ډېر ورسره شتي خو په علم باندې عمل د لږ علما کوي په علم باندې عمل لږ علما کوي که ډېر لږ علما کوي او زموږ په دې ملک کې چې رقم جاخه جوړه شوې ده دا مولیان پکې کته ځي وبره شي ملک ته نقصان مسلمانانو ته نقصان مسلمانانو ته تنگول لارې کوسې بندول مال فالتو لګول اسراف کول څومره ډېرې خبرې پکې دننه راځي بیا هم خلک وایي دا مولیان دي نو داسې مولیان خو ډېر زیات دي چې یا ورسره د قرآن او حدیث علم نه وي او یا ورسره که علم وي خو عمل پې نشتي په دې ورسېدی که نه او هر سړی هر سورګیری شاګل نه وي ګورې هر بینولو والا مولا نه وي عالم په عالم کې په مقرر کې او په قاري او عالم کې فرق کوي عالم هغه چې په قرآن او حدیث باندې پوهیږي د هغې په ترجمه